ها اس ایچ ام زموږ ټاپک دی نن او تاسو ته پته ده موږ د دې نه مخکې ویلي وو اسیلیټري موشن او دا اس ایچ ام چې کوم دی که نه دا د اسیلیټري موشن یا د اسیلیشن د ټولو نه سمپل فارم دی ځکه دې ته وایي اس ایچ ام سمپل هارمونیک موشن د اسیلیشن د ټولو نه چې کوم سمپلست فارم دی هغې ته وایي سمپل هارمونیک موشن ولې سمپلست فارم دی دې ته وګورئ دا به زموږ سره کېږي په سټریټ لاین کې سټریټ لاین موشن دی دا سټریټ لاین موشن سټریټ لاین موشن څه مطلب دی داسې سټریټ لاین موشن نه چې داسې سیده یو باډي روانه ده نه ټو اینډ پرو موشن خو به کېږي خو هر ټو اینډ پرو موشن به اس ایچ ام نه وي ټو اینډ پرو موشن موږ داسې اگزامپل ویلی ګوره دا زموږ سره یو پینډولم دی او دا زموږ سره څه کوي دا زموږ سره د خپل مین پوزیشن نه مخکې وروسته ځي ټو اینډ پرو موشن کوي دا زموږ سره اسیلیټري موشن دی شرط به پکې دا شي دا به زموږ سره صحیح هارمونیک وي پیریاډیک وي په یو خاص انټرول کې به خپل مین پوزیشن نه مخکې وروسته ځي نو دې موشن ته موږ څه وایو اسیلیټري موشن خو که اوس موږ کوم اسیلیټري موشن ته سمپل هارمونیک موشن به ورته موږ اله وایو چې دا زموږ سره داسې موشن کوي ټو اینډ پرو موشن کوي خو داسې نه دی خو ګورئ په سټریټ لاین کې به موشن کوي بیخي داسې سیده سیده به موشن کوي ٹھیک شو که نه دا موږ چې د ټال کم اگزامپل اخلو چې ګوره موږ وایو یو سوینګ دی او داسې داسې روان دی نو ټیک دی دا خو اسیلیټري موشن دی خو ګورئ دا زموږ سره سمپل هارمونیک موشن نه دی سمپل هارمونیک موشن به دا هلی که نه دا ټال تا کړی داسې اچیری دی او ته ټال داسې لږ دی کور کې او دا داسې په دې سټریټ لاین کې موشن کوي وړوکی موشن کوي لږ ډسپلیسمنټ کور کې دا بره کم دې چې ځوړند دی که نه دې څه کچې انګل جوړوي نو دا سټریټ لاین موشن ته بیا موږ څه وایو سمپل هارمونیک موشن که تاسو اگزامپل دغه کړی که نه نو خیال هم کړی نو دغه ټیم پیس نه یم چې د ټیم پیس وایو دې کې یو پینډولم لګېدلی کله چې دا ستن نه وي دغه سیل نه وي که نه دا داسې تیز تیز موشن کوي صحیح شو که نه هغه زموږ سره اسیلیټري موشن دی او مطلب هر یو سکند کې داسې موشن کوي اسیلیټري موشن بهترین اگزامپل هغه دی ټیک شو خو هغې ته موږ سمپل هارمونیک موشن نه وایو چې کله دا سیل بیخي زوړ شي که نه او داسې لږ لږې لږې له خوځي سټریټ موشن کوي سټریټ نو هله به بیا ورته موږ څه وایو بیا به دې ته څه وایو سمپل هارمونیک موشن د سمپل هارمونیک موشن به موږ صرف دوه کنډیشن وایو خو چې تاسو یې وپېژنئ چې سمپل هارمونیک موشن دی څه شی ګوره هر یو سمپل هارمونیک موشن به زموږ سره اسیلیټري موشن وي هر simple harmonic motion is oscillatory motion ځان پرې خبره پوه کړئ هر simple harmonic motion oscillatory motion دی خو هر oscillatory motion simple harmonic motion نه دی ځان پرې پوه کړئ هر SHM oscillatory motion دی خو هر oscillatory motion SHM نه دی موږ داسې اگزامپل وایو هر مسلمان انسان دی خو هر انسان مسلمان نه دی دا فلسفه ده ګورئ فزیکس ټوټل فلسفي ده ښه دا په یاد ساتئ لکه موږ وایو که نه چې چېرته مسلمان وي تاسو ته ښکاري چې لکه مسلمان دی ګیرې د ښه مزېداره دا به انسان خامخا وي خو چې په هر ځای کې د انسان وایي نو هر انسان به مسلمان نه وي نو ځکه موږ وایو هر SHM اسیلیټري موشن دی خو هر اسیلیټري موشن SHM نه دی ٹھیک شو ځکه چې ګوره ټو اینډ پرو موشن صرف اسیلیټري خو ټو اینډ پرو می او مطلب په سټریټ لاین کې نو اله به ورته SHM وایو ښه اگزامپل یې موږ اخلو دا پینډولم والا اگزامپل به موږ والو ولې بس د پینډولم سمپل هارمونیک موشن او یا د ماس سپرینګ سیستم سمپل هارمونیک موشن سپرینګ ماس سیستم دا جدا جدا ټاپکس دي دا به موږ بیل وایو دلته موږ صرف وایو چې دا SHM څنګه دي دې خوا ګورئ دا پینډولم که د دې ځای نه داسې ځي او د دې ځای نه داسې راځي دلته نو دې ته موږ اسیلیټري موشن وایو که په ریګولر انټرول اف ټایم کې ځي خو دې ته به SHM نه وایو SHM به ورته هله وایو چې کله دا پینډولم موږ نه دی په دې ګوره دې خوا ګوره دلته انګل ته وګورئ دلته انګل څومره غټ دی چې کله دا مونږ په ډیر وړوکي انګل باندې د خپل ځینې ډسپلیس کړې په ډیر کچي انګل باندې دیږي پورې راوړو او دا کم ډسپلیسمنت چې دا کور کوي کنه چې دا زموږ سره یو سټریټ لاین دی دا بین چې انګل بیخي کله کچي مونږ وایو تیټا از ویری ویری سمال نو اوس بیا د دې چې کله کم موشن دی ګوره د خپل مین پوزیشن نه مخکې وروسته ځي ټو اینډ پرو موشن کوي خو ډیر کچي انګل زم سره د دې سره جوړوي نو دې ته مونږ بیا څه وایو سمپل هارمونیک موشن دغه شان په ماس سپرینګ سیستم کې ور دا په دې لاین کې د دې ځین راول دي چې دلته او دا بیا کله خپل مین پوزیشن نه مخ کیږي کله وروسته ځي دا اسیلیشن چې کله کوي نو دا په دې سټریټ لاین کې چې کمی نو دې ته موږ سوایو سمپل هارمونیک موشن ٹھیک شو ها د دې په دوه کنډیشن وایو
او دوه کنډیشن دي زم سره چې هغه دوه کنډیشن سټیسفاید وو په کم یو اسیلیټری موشن کې نو هغه اسیلیټری موشن به اس ایچ ام او چې نو پکې سټیسفای نو هغه اسیلیټری موشن به بیا سیمپل هارمونیک موشن نه وي اسیلیټری موشن به وي خو سیمپل هارمونیک موشن به وي خو اوس موږ وایو چې څنګه سټریټ لاین موشن دی نو نه پینډولم هم نه سپرینګ ماس سیستم هم په هغې باندې به جدا جدا لیکچر وایو جنرال کیس سټډي کوو زم سره یو باډي ده او په دې پوزیشن ده دا پوزیشن زم سره دی مین پوزیشن ٹھیک شو او تاسو ته پته ده چې په مین پوزیشن باندې د باډي ډیسپلیسمنت زم سره صحیح زیرو او فورس هم زم سره صحیح زیرو ایکویلیبریم پوزیشن دی او په ایکویلیبریم پوزیشن باندې باندې فورس هم سره صحیح زیرو وي هاوس دی خو غوري د دې مین پوزیشن نه ما دا باډي راوسته دی زیلا ٹھیک شو سټریټ لاین کې تاسو ته میګنیفاید تصویر جوړو دومره لري باندې چې تاسو کړه پینډولم سټډي کوئ نو تاسو ته ما ویلو چې انګل به انتهایی کچي خاص سپرینګ نو سپرینګ کته څومره لري بوځي هغه سټریټ لاین هدي پوزیشن ته مونږ وایو ایکستریم پوزیشن دی پوزیشن ته مونږ وایو ایکستریم پوزیشن خدای دینه دا سیټ مونږ وایو پازیټیو خکدا باډي مونږ په دې ځای باندې پریدو اوس دی خو غوري خدای نیگیټیو سایډ وسته وایو دا باډي ما راوړه هر یو باډي دا ما راوړه دی ایکستریم پوزیشن باندې په دې ځای باندې پری خو دا باډي په خپل د دې ځای نه دي ته نه چې ظاهر خبره ده چې موږ په فورس لګولای هغه فورس ته وایي اپلایډ فورس او دا هغه اپلایډ فورس د وجې نه دی باډي سره ډیسپلیسمنت کور کو هغه ډیسپلیسمنت ته مونږ وایو ایکس یو بل خبره یاد ساتئ دا کم ډیسپلیسمنت چې مونږ کم اخلو دا به همیشه د مین پوزیشن نخلو خا د دې ځای نه ناخلو دا ډیسپلیسمنت به همیشه د پاره د مین پوزیشن نه اخلو د مین پوزیشن د دې ته ما باډي راوړه د ډیسپلیسمنت ډایرکشن به دې سیټ دی دسی وي همیشه د پاره به ډیسپلیسمنت د کم ځای نه اخلو د مین پوزیشن نه خا چې په دې ځای باندې کله مونږ دا باډي پری خو دا نو په دې ځکه به اوس په دې باډي باندې یو فورس لګي او تاسو ته په تیر لیکچر کې ما ویلو چې زموږ سره په اسیلیټری موشن کې به خبر هم دی چې باډي خپل مین پوزیشن ته واپس راځي ایکویلیبریم پوزیشن ته راځي نو څوک به بیرته راولي دلته په دې باډي باندې یو فورس لګي او هغه فورس ته مونږ وایو ریسټورینګ فورس څه ته وایو ریسټورینګ فورس او دا ریسټورینګ فورس به دا باډي خپل اوریجنل پوزیشن ته د مین پوزیشن ته ریسټور کوي واپس راولي دا باډي به سره ونی خپل اوریجنل پوزیشن ته راولي نو دا باډي چې د سره روانه شي د دې زینا دا به سو ویلاسټي ګین کوي اکسلریشن مې د سره روانه دی مین پوزیشن ته راشي نو په دې ځمانه به دا باډي سټاپ کیږي نه ودرېږي منو په کار خو چې ودرېدلی وي مقصد هم دا چې خپل مین پوزیشن ته راشي خودلته باندې ودرېږي ولې باندې ودرېږي ډیو ټو انرشیا دی وسه موشن د موږ ته پته ده انرشیا د یو باډي هغه پراپرټي ده چې دا خپل حالت جاری ساتل غواړي نو چې دا د سره روانه دا په دې باندې ودرېږي نه دا براشي دی سیټ ته او دې ته موږ وایو دویم سیټ ته ایکستریم براشي دی سیټ ته به ایکستریم ته راورسي دا هم ایکستریم پوزیشن دی دا پازیټیو ایکستریم پوزیشن شو دا نیگیټیو ایکستریم پوزیشن شو پازیټیو او نیگیټیو صرف د ډایرکشن لپاره اخلو ټیک شو نو دا باډي براشي دی ځګی چې دې سیټ ته رااله نو اوس به ګوره ډیسپلیسمنت به دا ځل کم سیټ ته دې سیټ ته وای د مین پوزیشن نه به اوی خو دا ځل به ریسټورینګ فورس کم سیټ ته اوس به ریسټورینګ فورس بیا کوشش کوي چې باډي خپل اوریجنل پوزیشن ته خپل اوریجنل حالت ته خپل مین پوزیشن ته بوزي نو چې کله باډي په دې سیټ باندې نو ریسټورینګ فورس به دسي چې کله باډي دلته نو ریسټورینګ فورس به بیا دې سیټ ته ورې ډیسپلیسمنت د مین پوزیشن نه دې سیټ ته دسي د ډیسپلیسمنت دلته ډیسپلیسمنت دسي که تاسو هر سایت ته وګورئ ډیسپلیسمنت دسي ریسټورینګ فورس دسي یو بل اپوزیټ دی دلته ډیسپلیسمنت دسي دی ریسټورینګ فورس دسي دی ریسټورینګ فورس همیشه د پاره مین پوزیشن طرف ته او ډیسپلیسمنت همیشه د پاره د مین پوزیشن نه لري وګورئ په خبره نو اولنې کنډیشن زم سره د سمپل هارمونیک موشن دا دی چې کوم ریسټورینګ فورس دی اف ریسټورینګ زب ساده لیکم اف ریسټورینګ دا به همیشه د پاره چې کمی دا به اپوزیټ ټو دی ډیسپلیسمنت دا به ډیسپلیسمنت ته اپوزیټ ریسټورینګ فورس به همیشه لپاره ډیسپلیسمنت ته صحیح اپوزیټ چې ډیسپلیسمنت دی سیټ ریسټورینګ فورس به دسی چې ډیسپلیسمنت کله دی سیټ شو نو ریسټورینګ فورس به دسی او همیشه لپاره کم طرف ته اپوزیټ خو به ډیسپلیسمنت ته خو ټوورډز د مین پوزیشن به کم سیټ ته وي ټوورډز دی مین پوزیشن کتا سو ته مین پوزیشن وای کتا سو ته ایکویلیبریم پوزیشن وای ټوورډز دی مین پوزیشن وای ٹھیک شو که سو کو ته سټیبل پوزیشن وای یو خبره خدا شو دویمه خبره ده
دویمه خبرې ته وګورئ عام ابزرویشن دي که دا باډي زه د خپل مین پوزیشن نه لږه ډسپلیس کم مطلب فار ایگزامپل دا باډي ما دیزي ته راوړی وی دیزي ته نو ډسپلیسمنټ به کم وای که نه چې ډسپلیسمنټ څومره کم دی نو ریسټورینګ فورس به هم کم وي لکه تاسو سوچ وکړئ ښه دا یو سپرینګ دی دا سپرینګ ما راښکو د لږ نو سپرینګ به برابر ته خو به راځي ریسټورینګ فورس د وجې نه به خپل اوریجنل پوزیشن ته راځي خو په کم سلو به راځي فورس به بیرته کم لګي خو که دا سپرینګ زه ډیر راکاږم ګوره ډسپلیسمنټ به سیوا پیدا کو نو اوس په تیزۍ سره راځي فور ریسټورینګ فورس هم سیوای په دې خبره پوهیږئ که نه چې څومره مونږه ډسپلیسمنټ کم پیدا کوو ریسټورینګ فورس به هم کم اپوزیټ خو به ورته وي خو کم وي چې څومره ته ډسپلیسمنټ سیوا کوې نو ریسټورینګ فورس به څه کېږي سیوا کېږي به او دې پروپورشن ته مونږ وایو ډایرکټ پروپورشن نو زه اولنۍ کنډیشن لیکمه چې restoring force is directly proportional to the displacement restoring force با displacement ته directly proportional وي که displacement مې لږ پیدا کو restoring force به کمی که displacement مې څومره ډیر پیدا کو restoring force به سیوا وي څوک په ټال کې واچوي اگر چې ګوره simple harmonic motion definition بیا ټال نشو ګوره چې ټال دې دومره لري بوته simple harmonic motion خو straight line والا motion دی همغه سي جنرال لګي د ټال example در کوم ټال کې څوک کینوي د سي لګي د خپل پوزیشن نه ډسپلیس کوي نو سلو برازي او که تاسو د سي خلک ور دي کور کې د سي بوزي هغه درې ځله بوزي چې الته نه راپري بیا ډیر په تیزی سره راځي ریسټورینګ فورس با ډسپلیسمنت ته ډایرکټلی پروپورشن وي او دا خبره خو مونږه له ډیکل دا چې ریسټورینګ فورس ته وسای اپوزیټ وي نو دا نیگیټیو ساين چې پکې لګوم کنه نو دا د دې لپاره لګوم چې دا ریسټورینګ فورس او ډسپلیسمنت یو بل ته سړي اپوزیټ دي ور ام ډایرکټلی پروپورشنل دي او ام اپوزیټ دي او چې په کم موشن کې دا کنډیشن او چې ریسټورینګ فورس ډسپلیسمنت ډایرکټلی پروپورشنل مو او ټوورډز د مین پوزیشن او مطلب د ډسپلیسمنت اپوزیټ ډایرکشن کې وو دی موشن ته مونږ وایو سمپل هارمونیک موشن دا زم سره د سمپل هارمونیک موشن اولنې کنډیشن دی نو د سی اوس مونږ وایو خا دا اوس ایکسپلین کوم دا خبره د موشن د اسیلیټری موشن به ورې خامخای د سینې چې گاړي روان وي ته چې دا simple harmonic motion دی the oscillatory motion in which the restoring force is directly proportional to the displacement and always directed towards the mean position is called SHM هغه oscillatory motion چې په هغه کې به restoring force displacement directly proportionally او همیشه د پاره به towards the mean position دی موشن ته به مونږ وایو simple harmonic motion او دای زم سره اولنې کنډیشن شو ٹھیک شو خاص بل کنډیشن ویم تاسو سیکنډ لاپ موشن کې به تاسو دا خبر اوریدلی چې کله هم زمو سره فورسي نو زمو سره بس شي چې کلم زم سره فورسي نو الته به زم سره شي اکسلریشن وي زم سره بس شي اکسلریشن نو چې د دې زګینا وس یو ریسټورینګ فورس ټوورډز د سنټر لګي نو د دې ریسټورینګ فورس د وجې نه به اکسلریشن هم پیدا کیږي نو په دې زګي کې به اکسلریشن هم او تاسو دا خبرم پاتې ده چې کم طرف ته فورسي هغه سایت ته به اکسلریشن هم نو چې دا ریسټورینګ فورس ټوورډز د مین پوزیشن دی نو اکسلریشن به مین پوزیشن دی او تاسو ته دا خبرم پته ده ځان پوهه کې ګورئ سیکوینس دی ګورئ دا خو مونږ وویل چې ریسټورینګ فورس سم سره ست پروپورشنل دی ډسپلیسمنت ته او نیک اپوزیټ په ډایرکشن کې دی خو مونږ ویلي چې کلم زم سره فورس د فورس د وجې نه بس پیدا کیږي اکسلریشن به پیدا کیږي اکسلریشن پیدا شو چې فورس څومره سیوای فورس به کله سیوای چې ډسپلیسمنت سیوای چې ډسپلیسمنت څومره سیوای فورس به سیوای چې فورس سیوای نو اکسلریشن به سیوای ځان پوهه کوي خای چې دا ډسپلیسمنت څنګه فورس ډایرکټلی پروپورشنل دی دغه شان دا ډسپلیسمنت دی اکسلریشن تم ډایرکټلی پروپورشنل دی
او چې څنګه فورس ټوورډز د مین پوزیشن دی دغه شان اکسلریشن هم ټوورډز د مین پوزیشن دی ځکه چې دا خو کېدای نشي چې فورس د دې سایډ ته لګي اکسلریشن دی بل طرف ته ولګي نه ریسټورینګ فورس ټوورډز د مین پوزیشن دی نو زم سره اکسلریشن هم ټوورډز د مین پوزیشن نو اکسلریشن هم ډیسپلیسمنت ته اپوزیټلی پروپورشنل دغه شو اپوزیټ په ساين کې دغه کې شو ډایرکشن کې شو او ټوورډز د مین پوزیشن به ځکه چې ریسټورینګ فورس مین پوزیشن ته نو دا دویم کنډیشن شو چې اکسلریشن به هم زم سره ډیسپلیسمنت ته ډایرکټلی پروپورشنلی ډیسپلیسمنت څومره سیواو restoring force به سیوای چې restoring force سیوا دی acceleration به سیوای نو acceleration is directly proportional to the displacement او towards the mean position وای مطلب opposite to the displacement وای پوهیږي mean position طرف ته وای نو دا دویم کنډیشن شو او دویم کنډیشن زره سلیکم چې هغه oscillatory motion in which the oscillatory motion in which acceleration a is directly proportional to the displacement and always directed towards the mean position ښکاری هغه موشن چې په هغه کې به اکسلریشن هم سٹارټ کړه ډایرکټ هغه موشن چې په هغه کې به اکسلریشن هم ډیسپلیسمنت ته صحیح ډایرکټلی به پروپورشنلی او زمو سره به کم سایډ ته ټوورډز د مین پوزیشن به نو چې دا دوه کنډیشن په کم موشن کې وو نو دا به زمو سره صحیح سیمپل هارمونیک موشن خو د سپینډولم والا او د ماس سپرینګ سیستم چې کم سیمپل هارمونیک موشن دی هغه به موږ جدا جدا د هر یو بیل لیکچري کړه چا په دې کې څه کوېسچن نو په کمنټ سیکشن کې تاسو کوېسچن کولای شئ ثانک یو ویری مچ